ننګرهار کې دا قومي مشران د ولایتي شورا د پخواني مرستیال عبید الله شینواري د ولایتي شورا د مرستیالۍ له څوکۍ د ګوښه کېدو په غبرګون کې راټول شوي دي. دوی وایي عبید شینواري په غیر قانوني ډول د ولایتي شورا د مرستیالۍ له څوکۍ لرې شوی او په خبرې دوی له هغه پرېکړې ملاتړ کوي چې د قانون په چوکاټ کې وي. زموږ ولسونه دا غواړي چې باید چې څه قانوني موږ هغه قانون عملي کړو. موږ صرف د قانون عملي کېدو غواړو، نور دا نه چې دا بهتر ده وغه نه بهتر. موږ ټول رونه ټولو ته احترام لرو، خو صرف غواړو چې باید قانون عملي شي. موږ د هیڅ قوم په اساس باندې خبره نه کړو، خو هر هغه پرېکړه چې باید د ټولو قومونو په اساس باندې وشي. دا یو مافیا کړی ده، دا زورواکي دي. ته د یو سړی د لاس سره نه سه هلته په چوکۍ کې نه وه او ورته وایه ته معاون صاحب یې. موږ په دې ډېر زیات خپه یو. دا خلک دي باید د ولس او د موږ ټولو نه بخښنه وغواړي. دینی عالم حبیب الله جلال آبادی وایي د ولایتي شورا په دې موضوع کې د علماو شورا منځګړیتوب کړی او لا هم په هڅه کې دي چې د خبرو لارې یا د موضوع حل کړي. الله تعالی په دنیا کې داسې مشکل کار نه وي چې هغې کې علما کرام په اخلاص سره قدم کی دي. د هغې د مخنیوي دپاره، د بدو حالاتو د مخنیوي دپاره الله پاک هغې کې خیر و برکت اچوي. ان شاء الله تعالی ممکن دی چې زمونږ په ملګرتوب باندې، زمونږ په خبره باندې الله پاک د دې دپاره د حل یو لاره پیدا کړي. په ورته مهال د ننګرهار ولایتي شورا پخوانی مرستیال عبید الله شینواري هم نیوکه کوي چې په ناقانونه توګه له څوکۍ لرې شوی او په وینا یې د ولایتي شورا مشر او اوسنی مرستیال د خپلو ګټو په موخه یاده چاره ترسره کړي. احمد علي پښتون نظام کې د نظام مخالف دی. په ولسوالو کې امنیت راوسته نه مني، په ښار کې د امنیت راوسته نه مني. یوازینی شي سره چې دا لیوال دی غصب او چور او د باجګیرۍ سره، چې د دې تقریبا څه باندې یو کال چې زه معاون وم، نو د کاملا د دغه شیانو مخه نیول شوی. نو همدی دغه و چې مسخط دا څنګه د منځه ویسو او موږ بل سړی راولو، خو هغه په خپل هغه عمل کې بیرته ګیر راغی چې دغه پریک دغه کار د طرز العمل د قانون د ټولو قوانینو مخالف عمل دی. خو د ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت بیا د عبید شینواري دا ادعاوی او شخصي نظر بولي او وایي د نوي مرسیال په ټاکنه کې هیڅ کومه ناقانونه کړنه نه ده ترسره شوې. دوی خپل هم پوره یو نه دی راغلی. دې قانوني دلایل لري مهرباني دی وکړي شورا کې دی کینی د سینې کېږي چې شورا زده دې کور ته وسم. چهارشنبه ورځ حیات راغلی او دوه ورځې و دلته موږ سره مجلسونه هم کړي، نو ولې هغه دې وخت کې دلته نه حاضرېدو؟ کوم دلایل لري قانوني لري دا په کور کې نه کېږي. وروره شورا ته دې راشي، وکیلانو ته دې قناعت ورکړي، کوم طرز العمل قانون خلاف مونږ کار کړي مونږ دې ته آماده یو چې د هغې خبره واورم. متاسفانه هغه هر څه چې کوي خپل کور نه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د ننګرهار ولایتي شورا د مرستیالۍ پر څوکۍ د راپورته شوي جنجال له امله عام ولس اندېښنه څرګندوي او وایي پر ځای د دې چې وکیلان د ولس ستونزو ته رسېدنه وکړي، د خپلمنځي جنجالونو په هوارۍ بوختي.